بسم الله الرحمن الرحيم نون غورم چه منيو تاسو ته تشریح کوم منيو چې دا اول بده منيو تعریف وي چې دا چې دي مختلف اپشنونه مختار کوي چې د پوسټ باندې یو یوزر کولای شي پوسونه یو دغه څخه انتخاب کوم نو یوزرونه چې منيو غو نه چې په عموما په درې ډول دي اپشن منيو دا کانټیکست منيو دا پاپ اپ منيو دا اپشن منيو چې دا هغه درې سر په سر ټکی چې دي دا اپشن منيو کې کله چې کلیک ور باندې وشي مکمل یو لیست یو مقترح کر کیږي چې هغه څه یو انتخاب ولا شو کانټیکست منیو چې دا کله چې په یو آیټم باندې د ډیر وخت لپاره کلیک وکړو د تخته ونیسو نو د هغه څه خبرسته مقتدا غا منیو ګانې خبر کیږي پاپ اپ منیو کله چې په آیټم باندې کلیک وکړو د هغه نه یو کته طرف ته پورته طرف ته دغه منیو ګانې لیست مقترح کر کیږي د منیو د جوړولو لپاره مختلف سټیپونه موجود دي چې اول موږ منیو کولای شو چې په منیو فولډر کې د منیو یو ایگزامل فایل جوړ کړو په کوم کې هغه لیست آیټمونو موږ پکې اچو او بیا ورسته رسو په اکټیویټی مین یا په جاوا فایل کې رسو دي ان اپشن آیټم کریټډ په واسطه باندې یو هر میتود چې موږ مرې پکو د منیو امپلیټر په واسطه باندې موږ دراخ او د منیوګانې د خپل جاوا فایل سره سلیکټ کوو نو دا یو لنډه تشریح بیا اوس غواړم په راتلونکي درسونو کې به آپشن منیو کانټیکست منیو او پاپ اپ منیو هر یو په تشریح یو په ډیټیل سره ووایئ د خیره